سو د جلوس صد جلسه صد غزا شهیدان صد جلوس صد جلسه صد غزا شهیدان مون به هنر پختنو سر بلا شهیدان او په میدان ما جنگوي مال شاباسه را کوي په میدان ما جنگوي مال شاباسه را کوي خود میدان پويش کې نمنې زما شهیدان په دې شعرونو باندې خوږجبي شاعر د پښتو ادبي او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو ګران صدر خپل خوږ او ګران مرګري ښاغلي خالد خان اسرت صاحب لبلن اور کوم چراشي او تاسو ترنم په ځانګو کې وځنګي ما سمرا پگرانا سمرا گران تصویر جوړ کړې دے ما سمرا پگرانا سمرا گران تصویر جوړ کړې دے زړکی می دن ناد جانا تصویر جوړ کړې دے زړکی می دن ناد جانا تصویر جوړ کړې دے زلف غرنا غرنا تل رات نه دبرېخنا پشان زلف غرنا غرنا تل رات نه دبرېخنا پشان نن ور لور یزو پاسمان تصویر جوړ کړې دے نن ور لور یزو پاسمان تصویر جوړ کړې دے زړکی می دن ناد جانا تصویر جوړ کړې دے ستاد شوند رنگ پکی پہر یو رنگ کی وینما ستاد شوند رنگ پکی پہر یو رنگ کی وینما بیا د بډای ټال ستاد پیزوان تصویر جوړ کړې دے زړکی می دن ناد جانا تصویر جوړ کړې دے او خانت جانا نه خوشبو یې په جهان شیندا او خانت جانا نه خوشبو یې په جهان شیندا تالستا خالد د گل پشان تصویر جوړ کړې دے زلکی می دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے مننه